الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. عزت مندو لدنكو أو ردنكو مسلمانا نورنو زمون دا پروگرام موضوع چې تاسو به د پیغام پښتو تلویزیون اوري د جنت احوال او جنت کې نعمتونه او جنت کې خوشالیاني جنت کې قصرونه ماڼۍ او بنگلې او دا غشان او مرتبه با عمره اندازه باندې چې مونږ ته الله او دا الله رسول صلی الله علیه وسلم په خپل وحی سره بیان کړی وی د دې بیانول دا زمون د پروګرام نوم دی. عزتمندو، د الله جل جلاله نعمتونه هغه داسې نه دي چې انسان د هغې پوره حساب وکړی شي یا انسان پوره په خپل علم راولي. دا چې دنیا کې کوم نعمتونه کړي دي، دنیا کې کوم رحمتونه کړي دي، دنیا کې کوم مهرباني په خپل مخلوقاتو باندې کړې دي، د دې په باره کې الله فرمایي چې وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، که د الله نعمتونه تاسو شمارئ نشئ شمارلی، په شمار کې او په حساب کې نشئ راګرولی. او بیا کوم نعمتونه چې الله جل جلاله په جنت کې خپلو بندگانو ته تیار کړی دي او ساتلی دي ورته، د هغې په باره کې خو حدیث شریف کې راځي چې د الله جل جلاله سل رحمتونه دي. یو رحمت دنیا باندې عام کړی دی او نه نوی رحمتونه خاص کړی دي مؤمنانو دپاره په جنت کې. جنت دار النعیم دی، جنت دار الخلد دی، جنت دار المأوا دی، جنت حسن مآب دی. ډیر ښایسته ښایسته نومونه او لقبونه الله جل جلاله خپل جنت ته ورکړي دي او د جنت دپاره اته دروازې مقرر کړي دي او د هر یو دروازې خپل نوم او خپل اهل معرفي کړي دي. مقام امین، مقعد صدق او داسې ډیر داسې لقبونه او نومونه الله جنت ته ورکړي دي چې د انسان زړه ته سکون ورکوي، زړه ته اطمینان او خوشحالي ورکوي. او د جنت نعمتونه داسې نعمتونه دي چې ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. هغه نعمتونه دنیا کې مونږ په سترګو لیدلي نه دي، په غوږونو مو د چا نه نه دي اورېدلي د یو چا په باره کې چې داسې نعمتونه دي ورکړی شوي چې کوم په جنت کې الله تیار کړی دي.
او نه د دنیا د انسان پر لړ دا ورتیریږي چې یو دومره نعمتونه دي د یو کس وي ادنا نه ادنا جنتی ته چې الله کوم نعمتونه ورکړي دي هغه د دې ټولې دنیا نه بهتر دي د دنیا او د مافیها نه ډېر او بهتر او پراخه دي دا د هغه ادنا جنتی حال دی او چې کوم جنت الفردوس اعلى درجات والا جنتونه دي هغه خو ډېر لوی شان والا دي ځکه چې هیڅ اشتها هیڅ خواهش د نفس نیمګړی نه پاتې کیږي هیڅ ارمان نیمګړی نه پاتې کیږي ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون بس څه چې ستاسو نفس ته اشتها درځي مخکې د دې نه چې مونږ هغه جنت کې وګرځو د جنت احوال واورو وګورو چې کوم څنګه الله مونږ ته بیان کړي یا د هغه رسول صلی الله علیه وسلم بیان کړي دي دا ښه ګڼو چې مونږ او تاسې اول مستحقین د جنت وپېژنو چې څوک یې اهل دي د جنت د چا دی څوک یې لایق دي او په څه شي باندې الله انسان او مخلوق چې پیدا کړی دی دغه ځای دپاره په څه کارونو باندې الله ورته جنت ورکوي نو جنتیان پیژندل د هغې اهل پیژندل د هغې اسباب پیژندل او هغه علامات چې په دنیا کې په چا باندې وي او سړی پرې د جنتي ګمان کولی شي هغه څه شی دي الله جل جلاله خو انسانان تقسیم کړي دي او دنیا کې اعلان مونږ ته کړی دی خبر کړی یو چې انسانان به دوه فریق وي فریق فی الجنت و فریق فی السعیر بس اصلی ډلې په دنیا کې هم دوه دي آخرت کې به هم دوه ډلې وي یو د کفارو او د جهنم والاو ډله ده او یو د متقیانو مؤمنانو او جنتیانو ډله ده یو ډله خلق با جنت ته ځي او بل ډله خلق با جهنم ته ځي د دې جنت ته د لار موندلو دپاره جنت ته د تلو دپاره او خلکو ته د جنت د لار ښودلو دپاره او د عذاب الهي او جهنمو د بچ کولو دپاره الله د اسمان نه انبیا او رسولان رالیږلي دي وحی رالیږلې ده دلایل یې رالیږلې دي چې خلکو ته لاره جدا کړي خلکو ته لاره ور وښي او بیا د خودونو نه بعد اعلان کړی دی چې وان هذا صراطی مستقیما فاتبعوه په دې سیده لار روان شئ دا برابر سیده لار ده جنت ته مرسئ تابعداري وکړئ چې جنت ته لاړ شئ نو د اول سر نه دنیا کې مکلف مخلوق دوه قسمه شوی دی یو ته مؤمن وای بل ته کافر وای یو ته مسلمان وای بل ته کافر وای لوی ډلې په دنیا کې هم دا دوه دي بیا که کفار هر څومره مختلفو قسمونو سره کفر کړی وي مختلفو ډلو سره تقسیم شوی وي مختلف ملتونو دی جوړ شوی خو الکفر ملت واحده کفر یو کفر دی ټولو په یو کفر په انکار د هغه څه چې د الله رسول راوړی وي الانکار عما جاء به الرسول صلی الله علیه وسلم کدا په هر نوم په هر طریقه څوک وکي نو بس کافر دی او د جهنم په باره کې الله فرمایي هغه جهنم چې کافران تیار شوی د هغې نه ځان بچ کړي چې د انسانانو او د ګټو نه د هغې اور بلیږي د هغې نه ځان بچ کړي او دویمه ډله چې دي هغه مؤمنان دي چې الایمان بجمیع ما جاء به النبی صلی الله علیه وسلم التصدیق بما جاء به النبی صلی الله علیه وسلم الله چې رسول الله علیه دی د هدایت د بیان دپاره څه چې د الله د طرف نه راوړي دي په هغې ایمان لرل پس دې ته ایمان وایي په هغې اقرار وکړي په هغې تصدیق وکړي
فاغي باندې عمل وکي نو دغه سړی ته بیا مؤمن وای او الله جل جلاله د ټولو نه مهم سبب د اسباب د دخول جنت نه او اهل د دخول جنت او علامه چې مونږ ته پته ولګیږي چې دا په جنتی ګرځيږي هغه اول علامت شې د ایمان نه چې ایمان نوي توحید نوي د الله یووالی او د الله ذات منل نوي نو په بل هیڅ شي سره څوک د جنت مستحق کېدلی نشي. نو اولنی اسباب د اسبابو د دخول له جنت نه ایمان دی، په الله باندې باور لرل، یقین کول، تصدیق کول، دغه ذات منل، دغه حق منل، دغه توحید منل، دغه نومونه او صفتونه منل، مؤمن به اشیاو باندې عقیده ساتل، عقیده جوړول په توحید ذات او د صفات د الله باندې، دغه چې نه وي نو څوک به جنت ته داخلیدی نشي. دا اولنی سبب د اسباب د دخول جنت نه دی، ځکه الله جل جلاله فرمایي په خپل کلام پاک قرآن کریم کې، والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنة هم فیها خالدون. هغه چا چې ایمان راوړی وي، دویم سبب وروسته د ایمان نه وعملوا الصالحات، خ او غره نیک عمل کړی وي چې دا بیا مسلمان هم وسره یوځای شي، ایمان او اسلام دوانه جمع کړي، ځکه که یوازې تصدیق کافی شي یا یوازې اقرار کافی وای نو الله وسره عمل نه ذکر کوي. نو د دې وجې نه عمل دا رکن د ایمان دی، جز د ایمان دی. نو دویم سبب د اسباب د دخول له جنت نه وعمل الصالحات، عمل وکي، خو د عمل سره قید د صالحات ذکر شوی دی، هغه عمل چې شریعت کې ثابت وي په مطابقت د تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم وي، هغه ته صالح عمل ویل کیږي چې دا دوه شرط یې پوره کړي وي. هغه عمل صالح دی چې ثابت په شرع باندې وي، قرآن او سنت د الله د طرف نه په امر موجود وي، ترغیب موجود وي، او په تابعداري د سنت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي، نو دغه ته عمل صالح ویل کیږي. لکه مثالونه د اسلام بناګانې او ارکان دي، اقرار د کلمې دی، د توحید، دارنګه د پنځه وخت لمونځ پابندي کول دي، د الله په ورکړی شوي مال کې زکات ادا کول دي چې کله پې فرشي، او په میاشت رمضان کې روژې نیول دي، او د الله د کور او بیت الله حج کول دي. دا اعمال صالحه دي، دا هغه بنیادی دي چې په غیر د دینه انسان عملدار نشي جوړېدلی، د ایمان رکن یې نشي پوره کېدلی، دا پنځه سره یوځای نه کی. دا دوه کار چا وکړه؟ الله وایي اولئک اصحاب الجنه، دا جنت والا دي. نو چې کله څو غواړي جنت ته لاړ شي نو خپل ایمان دې درست کی، عقیده دې برابره کی، توحید دې زده کی، او په خپل زندگی کې دې راولي، عقیده دې په ټولو مؤمن به اشیاو باندې جوړه کی، ټول شعب او څانګې او برخې د ایمان دې وپیژني، او په هغې دې یقین وکړي، د زړه دې اصلاح دې وکړي، او ورسره دې خپل اعمال په مقتضا د ایمان باندې برابر کې صالح دې وګرځي، او ودې کی، نو بیا به دا چرته داخلیږي؟ اولئک اصحاب الجنه، دا جنت والا دي، هم فیها خالدون، دوی به په جنت کې همیشه وي، ځکه د جنت د ټولو نه خوږ صفت، غوره او اعلا او بهترین صفت دا دی چې جنت کې خلود دی، همیشوالی دی. ځکه د جنت صفت مونږ مخکې پروګرام ذکر کړی وو چې د جنت په باره کې عقیده ساتل چې جنت شته، جوړ شوی د پخوانه دی، او دا به همیشه وي، پناه پې نه راځي،
لا تفنيني ابدا. نو چوک چیم جنت تا ورننه وتا او مستحق او اهل جنت وګرځیدا نو بیا به دا هم په دې جنت کې همیشه وي. خلود ورسره شرط دی. دا اولنی مهم اسباب دخول جنت دی. په دې کې نور تفصیل باندې نه ځو. دویم سبب د اسباب د دخول د جنت نه قران کریم کې او حدیث کې ذکر دی. هغه التقوى والمراقبه. ګوري عمل صالح خو هغه شیان ته شامل دی چې مأمورات دي. الله پې امر کړی چې دا وکړه. خو یو بل شی دی چې هغې ته منهیات وایي، پرهیزونه دي. د هغې نه کول او د هغې نه ځان ساتل دا د اسباب الدخول جنت نه دی. دا اولنی مونږ هغه اسباب ذکر کوو چې بغیر د دې نه جنت ته تلل ممکن نه دي. د ایمان سره سره د عمل صالح سره سره به تقوا موجوده وي. او دارنګه ساتل د دې تقوا به لازم وي. د خپل ځان د زړه د سترګو د بدن د دې ټولو به مراقب او سکیدار انسان چې دا به په هغه کارونو تېنه نه کیږي چې الله ده ته ور پرهیز ورکړی دی. الله جل جلاله فرمایلی دی د دې سبب د دلیل لپاره چې الذين آمنوا وكانوا يتقون. الله فرمایي چې الا ان اولیاء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. الله فرمایي چې خبر شهید الله دوستان چې وي په هغوی باندې ویره نه وي او نه هم غمجن وي. د خوف او حزن نه پاک ځای چې نه ویره ده راتلونکی نه شته، نه ویره د لوږې شته، نه ویره د دښمن شته، نه ویره د مرض شته، نه ویره د خفګان شته، هیڅ ویره در سره نشته. د امن ژوند کوي او د حزن نه د غم نه پاک ژوند. په تیر شوي پسې خفګان نشته، په چا پسې خفګان نشته. نه درته مړې پیښیږي، نه درته کنځلې کیږي. لا لغون فیها ولا تأثیما. داسې یو کار نه پیښیږي چې ته پې خفه کیږي. حزن نه پاک ځای وي. دا به چاله میلاویږي؟ د الله دوستانو ته. دا کوم ځای دی؟ دا خوف او حزن چې پاک د جنت دی. خو چا ته میلاویږي؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون. ایمان راوړی وي او ځان یې بچ کړی وي. د الله د منهیاتو نه ځان پرهیز کړی وي. ځکه د تقوا د وقایه نه اخیستل شوی دی بچ کېدلو ته ویل کیږي چې کوم شي نه شي باندې انسان بچ کول او ساتل کوي. دلته تقوا یعنی ځان بچ کول، ځان بچ کول او پرهیز کول. امتثال الاوامر والاجتناب عن النواهی. د الله په اوامرو باندې عمل کول او د منهی کړی شوو شیانو نه ځان ساتل. نو د دې وجې نه اوامرو کې خو ایمان او عمل صالح کې ورته اشاره شوې ده، خو په تقوا کې خصوصا پرهیزونو ته اشاره ده. ایمان به وي خو شرک به ورسره نه وي. الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن. ایمان به وي خو ایمان سره به شرک نه وي ګډ. تا ته به هله امن د خوف او حزن ملاویږي او پسې د لار به روان یې. بس دا به هدایت والا وي. نو د ایمان سره به شرک نه وي ګډ شوی، کفر به نه وي ګډ شوی، منافقت به نه وي ګډ شوی. دې نه به پرهیز وي. فسق او فجور باندې دوام همیشوالی به نه وي ګډ شوی. دې نه به پرهیز وي. هر هغه څه چې الله تعالی تا ته پرهیز درکړی دی د هغې نه به دې ځان بچ کړی وي. الاجتناب عن النواهی. بیا به دا انسان د جنت اهل او مستحق ګرځیږي او دا تقوا به د دې سبب جوړیږي چې دا انسان جنت ته داخل کی. حدیث شریف کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انا زعیم ببیت فی
في ربز الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا، وبيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا، وبيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. وإذا موارما فيوكور فأغا حكت درجة دجنتك سوق چی بحث باطل جگڑی پری دی اگر کدی پہا کدی خودی جنگ او میرا او بحث نہ غواڑی زان خاموش کی او سوق چی او دارنگ ذمہ وار ما پ یو کور کی پ من د جنت کی دا غچا د پارا چ دروغ پری دی پٹوغه کم نہ وای چاتا خاص دن خلاصہ ک پٹوغه کم چا دروغ نہ وای کل کل باز خلق دروغ وای نو چ کل تدستو دروغ ما ٹوکی کولے اسے گپ میں لگا وئی نو پگپ کی پٹو کے کم دراغ نہ دروغ بنا وئی او دارنگا او بی بیتن فی اعلی الجنہ پاغا لول مقام جنت کی زورت جنت ذمہ وارم لمن حسن خلقه چی اخلاق خائستہ کڑا نو دا اغا اسباب شو دخول جنت دو اسباب مزدکڑا بس